ستا پا قانونی فیصلی ندی کری ستا قانونی لاز آف لینڈ ندی کردولے دا مملکت نظام پا دیبانے دے استوار کرے حدیث کی رضی نبی علیہ السلام زمانک دیو یہودی و دا منافق جگر علا پس پراپٹی بانے نو آغا منافق ورطوی فیصلہ بکو ناغای بالکل بکو ناغا یہودی ورطوی ویزو بستا سو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تکا پا دی کوئیو چیا پیغمبر آغا دو اصول و ضوابط و تابع سڑے رے وچی رچا حق پی غلب ورکی دا خونہ چی کن دا یہودی دا یہودی اس نہیں دا کو بس دا کار ہونے کئی وہ دی منافق دد پزین کیا روا چی کار تلنم خدا فیصلہ بدا دی یہودی حق کی کی نو تو ورته نستاس الدین لوی مولا د کعب ابن اشرف بکی او شیطان کیس پر نو کعب ابن اشرف نو کړه کعب ابن اشرف او دا داسې خنزیر سره یو چې ته په فیصلې په پیسو کوړي چې به لښې زیات ورته فیصله به هغه حق وا هغه یو دور دې ځاغ نه نو ستاسو پیغمبر له دور ته نه آلته نو د شور جو یهودی شور جو اوس یهودی شور جوړ کړو مسلمانان راجمع شو نه یې تپوس کې ستاسو یې پس شور دی نو چې یهودی به خبره شروع کړي زمونږ داسې جګړه دوام نو ته به پکړو لاس کې خدای راځي څه کار دوای نه زه به دې زه کېږم کله ورته وایي چې دوام پیغمبر نه سو دی وای نه کعب ابن اشرف نو ته به پکړو لاس کې خدای چې څه کار دوای نو مجبورا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوړو بیانات وړو د فیصلې د يهودي حق یو کړی دا دلته جبار راوت نا منافق و رور سے و یہودی کمزور ہے نام در قیمت علامہ ہوچی یہودی کمزور ہے حضرت اللہ تے منافق ورطوی اس دل تا خود راوستم اس بما سر حضرت عمر لون دے چرت بازی اس دا حقوق زین کی دا غلط فیمیو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دین کی دیر سخت سڑے دے لخوبات چی سنگ الارس حضور تام دے یہودی دے زمان رضی اللہ گڑا دا نا بدلے دو بڑا کور کی تزا یہودی آنو اس شیلی دا مسلمان دے دن پر زین کی دا غلط فیمیو نو دوی دا حضرت عمر تے دروان رو بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بار رو بات پھر سنگ را دلی سنگ را دلی ندی منافق ورطوی جی تا را دلی و زمونگ و پیسرہ دا اغا برا لکے اس کو داسی شیطان ہو اگا خبر ہے نو آجے کو رہے چیزی تلی ہو فیصلہ شوی جائے نو دی یہودی ورطے ہی چیز ماں ہو جو دیشے گڑا دا اگا ورطے ہیں نو بس رہا لو کن بردے ہو فیصلہ ہو چی دامیس کے بیٹ کٹکو حضرت عمر تیت پریز دی خبر ہو نا آگا بھی جی زمان ہو دیشے گڑا ہو دو ایک کعبے میں اشرف لگو ماں ورطے رسول پاک تلو مجبوراً ویاد تلاڑو نو رسول پاک زمون بیانات کوڑا زما حقی فیصلہ وکڑا نہیں تے بس گریوان دی وڑے ماتے کہ تو مطلب بزو اس باغا فیصلہ کہیں نہیں یو خود پتہ نہیں پوئے گا کہ داستا سو دا پیغمبر کوٹ ستر کوٹ تے کہ عمر کوٹ ستر کوٹ تے یہ تا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تے دا سے وی او جی اثر کی زان تے خبر ہے کہ گڈ وٹ شمو بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحیح مطمئن نہ کرے فیصلہ دا سے نو تے پاک ہو سوال حضرت عمر تے مکان تو نہ تو یہ درا لوں اللہ تعالیٰ فرمائے ان يكفروا به ويريد الشيطان ان يذلهم ظلالا بعيدا الله تعالى فرمائے کلمے ویدا او غواڑی چ تاغوت للاسی چلو لرس تاغوت او تاس علماء او تاس دے کی وفاق وال ہر کال کتابوں نہ کٹ کئی نہ پتہ نہیں دے تاس او فعلو تو فاعل فرق بانے کوئی کہ نو کوئی تے کئی کال پر کال کتاب کٹ گئی نو یریدون یتحاکمو الالطاغوت علماء پک دو رائے دی چی دا سیغا دا فعلوت دا کر فعول دا نو توغانا دا کر دا توغانا دا توغانا دا کر دا توغانا دا یریدون ان یتحاکمو الالطاغوت او ترجمت بیا ہم دا یعنی مفہوم دا دوارو الفاظ یو دے کثیر طغیان چاہ تا بیرش دا کثیر دیر طاغیو سرکش يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به فإذا وارج دي قضية أخفل مقدمة الطاغوت ليوسي
چاری ہو سکتا ہے دا تابوت کی مفسرین درے خبری نکل گئی کہ تابوت شیطان یؤمنون او تابوت دا دیو بوت نمود اہل مکہ یؤمنون بالجبت والتابوت او تابوت دے زیر دے ایتون تناظر کے مین میڈ لا توئی دا انسان جوڑ قانون توئی انسان جوڑ قانون کپا غیر مسلم مملکت کی فبہا و نعمت اللہ کو اسلام اپلکے بنا دے وچی مملکت دا مسلمانان اکثریت پا کم دا مسلمانان ہوئی ادھا خدای دا نظام پزائی دا انسان نظام ندی تب اتاغون ہوئی نبی فرمائے چی یریدونا یتحاکمو الالتاغوت دی دا غوالی چی خپلا قضیہ تاغوت یوسی ویریدو شیطانو ان یزلو زلالا بغیدا شیطان غوالی چی دے پا دیر دنگے گمرائے کی دیر لری بوزی نور پسیو بھی چی فلا وربکا نمونگو اللہ زائد ندے یا تردید دا ثابت دا پارا دے چی دا سے خوندہ پکا تا کلمون بیلی دو دا کر کے او دوی میرتوی چی فلا حجت ایل القسم ومع ذالک اقسم بربک چی زماد قسم ویستا رب باندے لا یؤمنونا بیتر غیم منان کے دینشی حتی یو حکموک فیما شجر بینہم مگر حلا چی دوی حکم جوڑ کی تا پا آغا شیکی چی دوی پکی نزال ہے چی گڑے دا او چکل تا استا قانون فیصلہ اکڑا و یسلمو تسلیما دل و جان سرے دا تسلیم اکڑا دل و جان سرے دا تسلیم اکڑا اللہ تعالیٰ بیا پتہ ہونا گی دا چی دا کامل مومنان شیوی دی نموترم رو علماء دا دوی ذمہ داری دا دا چی دا خلق و پل مسلمان خا خلق دے قومنگا کما حق گول دی پس دین کی خبر وانت ورشوا منگا ردوی زین کی خبر وانا چولے شوا لردی وجہ دوی زمانگا مرگر کیا نکے کنی کر ردوی پا زین کی خبر رال دوی منزنہ کئی کا نکے کئی لگ دور سا کئی ناور تچاوے دی ملیان خدا خبر وانا پا زین کیا چوڑے دی کی مطمئن شیوی دی زکاة ورگئی کا نور کئی ورگئی سکے اتا مطمئن کڑی دی پر دی خدا حکم دے روجی نیسی کنی نیسی حجون رزی کنی نیسی او نور صدقات او چیریٹیز او ستا مدرسہ او مسجد او دار صحابات ساتھی کے نا زکی تاولا زین کیا چوری دا دین دے خدا خبر اور اتا زین کی کما حق ہوا چوری دے دا نو دی پا دی مطمئن کی گیا چو واقعی دا دین دے کنی کدارے والا پا زین کیوا چورا نا بیا دیر خلق خلق دے دیتا سر مرگردیا کئی دیتا ملاتر کئی او زیدان محروس آتا شہرگر کی دا خبر اکلا میں مولا سے رہتا حرم کی ہوئے چیز دا مخالف نہ دور تنگ نہیں ہوں دا پر مر دور رہتا ہے یہ مخالف نہیں ہے ماں پسی ہے دمرا پروپگانڈا دا عوام نہ کہی لیکن سمرا جدا پسی ملیان کہی دا خبر سید ہے کہی اور پسی کہ نہیں کہی اور ماں او سال پسی کرو کو میں پارٹی دا نواز شریف سے پٹر کر مولا سے دا نواز شریف حکومت کی رازی پیسے نواز شریف سے اٹھنی کہ مولا سے تو پارٹی میں زرداری سے کٹا تھا کہ مولانا سے زرداری سے نمایا گئی دوڑے جی جیل کی جوڑی دی سب اکڑی صحیح نک مایدا مولانا سے دور ناروا کڑی بے آزاد ہوئی گر رہی دے تر اسے جیل کیوں لے والے حکومت نے تپوس ہوا تو اصل خبر دادا چی سو کم دا اللہ دا دین دفاع کئی نا آغا پسے با اشرار پروپگنڈے پا دی انداز کئی چی خلق ور پسے روان نشی لیکن خلق ور پسے روانی کی تو بیا خدا دا اوی دا پارا چیلنج دے تو لگ دا خدا خاطروں کئی کم از کم تاسو معاف کئی کم از کم تاسو معاف کئی دا پروپگنڈے ور پسے مکوئی یوا او دوی میں خبر دا چی دے اوان پانے محنتو کئی دوی پا ذہن کی دا خبر آوان چوئی چی دا خدا پس مکہ نظام بدل چاوی اللہ لگ دور سر اللہ دا خدای پس مکہ نظام بدل اللہ تعالی وی نو دا دا علماء و ذمہ داری دی یوا دا ذمہ داری نگا چی تو جماعت کی امامت کے یوائی دا ذمہ داری نا دا چی تو با تدریس کے لیے دا مشکات ابو خاری خیر و ہدایہ بورتا خیدار ذمہ داری دا دا دیوم ذمہ داری دا چی لی عوام پا زین کی دا دین اہمیت وا چی دا دین دے دا پارا را کرے دے چی دے عملی شی قرآن کریم سمون کتاب دے دیکھنے دا دا حقوق دی دا حقوق دی پینزا پینزا اساسی حقوق نمبر اول قرآن کریم فرمائے فآمنوا باللہ ورسولہ وائی نا ورپسی سبے
جزاك الله والنور الذي انزلنا ایمان را رہے پا اللہ باندے ایمان و ساتھ داغ پا رسول باندے والنور الذي انزلنا او پا آغا نور باندے چمونگا دے پیغمبر تنازل کردے قرآن کریم الحمدللہ مونگا ایمان را رہے دے دا دا قرآن یو حق دا طول انسانیت متوجہ دے نو بلیسڈ بی آغا خلق چچا په دې قران باندې ایمان اورل مونږ او تاسو ټول وای الحمدلله او چې کله ایمان دراړو نو دین آباد یو دیم حق دې قران ته متوجه شي چې مسلمان شي دیم حق دې ته متوجه شي چې د ته په نظره بزده کړه کې سمه کې قران کریم فرمایي الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی الف لام میم دیتا مفسرین سو جزاک اللہ مرتا ما تاس دوئے چلے ملکان خلق گاگے مسلمانان خلق تا قرآن کریم دا آیتون تقسیم کو مونگا دری و انواعو تا یو توائی محکمات یو توائی منو آیات محکمات ان ام الكتاب و اخر متشابهات یو آیات محکمات شددی مانا او مفهوم مانا او هر عربی دان ته معلوم دي استاد دې کړي کې نه کړي یو دې متشابهات نور دې لفظي معنا خو عربی دان ته معلومي او په مفهوم نه پوهیږي د قران او حديث عالم نه او پلان کوي متشابهات څه څه د قران حديث عالم نه او یو دې مقطعات د دې معنا مراد سوای د خدای نه څه ته معلومه نه دیو جن هر مفسر الف لام میم الف لام را الف لام میم را قام میم عین سین کاف کاف ایا عین صاد طه یاسین نون صاد قاف دی پسیولی کہ اللہ اعلی و بمراده اللہ تعالی کو لے چ دین دا مراد سدے او ګور دا سی دی خبر ده چې نه صرف دا چې صحابو د رسول پاک ته پورته کو جره دی معنا سدے نه صرف دا چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم صحابه او نو وی چې دی معنا سره بلکې مشرکین مکه په قران اعتراض کوو ګوره په دې شی نه یو ډول اعتراض نه کوي خدای شي الله خو نو زید کینو بس هغه خلی بند دی نو په دې علی فلامی ولې فلام را باندې یو ډول اعتراض نه کوي نو دې دوه حروف مقطعات او تعویل پکې کوي علما اجنا باسه بونکو درته علی بونکو نو زمو شیخ شیخ حضرت مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ جدا په خود شیخ الاسلام حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ ملتحد فی القرآن نادر شیخ شیخ اگر مقطعات کی تعبیر کو سنے کو مقطعات کی تعبیر ردی کی تعبیر کر دے چ الف لام میم ابن عباس سے بھی تعبیر کر دے نے ابن عباس سے وہی الف اللہ لام لطیف مین منان نہ بیا تعبیر پہ گئی کہ اللہ لطفه و منه ذلک الکتاب اللہ مہربانی و احسان دے دا کتاب چه متر علی کرے او بل تعبیر کرے دے کہ الف لام میم الف اللہ لام جبریل حرف آخر دے او میم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نازل کرے دے واسطہ دے جبرین دا کتاب محمد رسول اللہ تا نو دے ہوتا سی کتاب دے لارے وفی دے کی شک نشتا خوشیخ خوشیخ دے رجی بتاویر کرے دے چی الف لام میم اول لام لازم میم مومن اول لازم مومن دا پار ذالک الکتاب او دا قرآن تا کول دی اول لازم مومن دا پار ذلک الکی نو دای دویم حق دے چیر دی الفا دا دی وجہ زمون معشوم آج چیر دا پڑھایا قابل شی نمون کے جمعہ کی امام استاد را ولو کرائے نو سر پار را ولو دا سو خائے کٹو خائے تو سو قرآن وقت رو خائے ناظرہ بانے قرآن وقت نو دای دویم حق دے او دریم حق کتاب انزلنا الیک مبارک کتاب دا علماء تاثر رہی تنوین دے او تنوین تنکیر دے او افادہ تعظیم دے نو کتاب دا عظیم الشان کتاب دے او دمرا عظیم الشان دے چل درات دو سرا یو سل دری اسمان کتابون منسوخ شو سورا سل صحیح بیری او دری کتاب یو سل دری کتابون قرآن کریم فرمائی اوے منسوخ شو لم
يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها کتب القیمہ اللہ تعالیٰ فرمائے جردے سابق ٹولو کتابوں اساسی مضامین پدے قرآن کی موجود دی نوچی دے قرآن کی غمشتا انور پر کم دیر سدی نو داگی کتابوں ضرورت پاتے ہیں جسے کہ منسوخ شروع نو دا عظیم شان کتاب دے چیو سندری کتابوں نے منسوخ کر دی الف لام میم ذالک الکتاب اول لازم من لدا کتاب دویم دویم چھے اس دے با ازا حدیث دک پناظرہ نو کتاب ان رازی مشان کتاب دے انزلنا و منادر کرے دن بیازی مشان دے دکھو اگر طرف نخط تی راشی چاہ پنوم بانے دلتا وہ دیرارا طرف نراشی دے دو اسٹڈی دو افسر طرف نراشی آفیشل لیٹری ان پاکستان سٹیٹ سرویس صحیح نو ڈاکیو داری احتمال کے چورک نشی کنی انکوائری بسوروشی ورک نشی کنی جی آئی ٹی با تشکیل شی سبوشی فار اگزامپل تو فرمائی چی کتاب دا عظیم الشان کتاب دے اللہ فرمائی انزلنا و منا دل کرے دنو بیا عظیم الشان دے دا خود دنیا دا خالق طرف کرا گلے دے او درین الے کاتا تا منا دل کر دے او پیغمبر دو دوی سڑی پنو مرا گلے دے نو دو سردہ سے پنو چی خطرہ شی نو ڈاکی سڑے ہوئے دا خدا لاکی معزز سڑے دا خدا چرت گڑ وڑ نشی نو پخپل ہے دیرے تر اور سی بغزل ہے نا مگدور سا یعنی دا مرسلون الے دا وجہ خط تا تعظیم ملاو شینا اللہ وی دا میں عام سڑی تا نیرا لگے دا خاتم النبیین تا میرا لگے دا محمد رسول اللہ تا جی الے کاتا تا مرا لے گلے دن بیازی مشان دے مبارکم طول مفسرین وی قرآن مبارک دے دا قرآن مبارک دے مارے سوڑے دے سر سخاص فائدہ نہیں کی دے تفسیر سر سخاص فائدہ نہیں کی نمور تو مقدر رہو اس کے چھے مبارکن کل من تعلق بھی مبارک دے برکتی دے ہر آگا سوچ دے قرآن سر تعلق پیدا کر نو چھے چاپی ایمان رہو لے دے دے برکتی دے چھے چاپا ناظر رہو لے دے دے برکتی دے چھے تاپ ترجمہ دکڑے دے دے برکتی دے چھے چاہے تفسیر ذکرے دے دے برکتی دے چھے سو پہ عمل کئی دے برکتی دے چھے سو کے بطور قانون نافذ کئی ایسی کتاب دے مبارکن کل من تعلق بھی اس راگر سے دپارا دے مدے صرف دے ختم دپارا دے اگر چھے بابا مرد ختم بکہ ہوئے اسے مونگا دینے صرف دے برکت کتاب دے پڑھے صحیح ناوی لے پا سردہ سے کیر دو صحیح مڑی سرے پا کٹ کی کیر دو او بیا جیوی وشوار پس ختم کرو خواہ خبر آدھا ہے تو دیر پر راقل ہے نیتی لیا تدبر آیات چردی آیتوں کی تدبر کی پا تفسیر مفہوم او معنی زان پوئے کی نو اس کا پشید زان پوئے کر او عمل پہ لکے یہ اخبی فائدی ہے نصر ورم حقی وليتذكر ليتعمل اولو الالباب تعمل باب تفعول دے تفعول کے تکلف دے کہ ذان لب زور ور کے خوب دی با لب عمل کے ذان لب زور کے بدی با ندا سر او پنزم حق کہ فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت قسم دوی ترغی مومنان کی گنا در سو پوری دا قرآن چیزان لپارا حاکم نی گرگولے نو قرآن کریم فرمائی فلا اقسم بمواقع النجوم آج آیتوں نے تلاوت کرلو چی فلا اقسم بمواقع النجوم و انہو لقسم لو تعلمون عظیم اللہ تعالیٰ فرمائی چھے ز قسم کو پزائیون دستور لکسن چھے پا تکوینی نظام کے ہر سطور پخ پر زائب آنے دے او مناسب دے رہے کنا مناسب کنا مناسب دنیا و ترو سروان چھے ہوا ہے صحیح خبر ہوا ذکر کہ اجرام فلکیہ داوی پس سسٹم کو راٹول دنیا روانے دا
الله تعالى فرمائي جدا قسم ستوري پخبل مناسب زائدی دا قرآن کریم هر آیت تر نجم اطلاق کی دا پخبل زائد و موقع او برمحل نازل دے فرمائي جدا فلا اقسم بواقع النجوم وإنه لقسم وإنه لقسم الله ويقينا دا ما چکم قسم کر دا دیر عظیم قسم دے That is which? Azim, the Takminia de Basel of Tagore, Rajan Falki, Sura Karti, Stapadan Worki, Yar was lack of Miki Sarada Hassan's ideas. But could be Sitaraki, Chowan Hazar Muruna's ideas, Shidumra Karti. That was Takminia de Basra. Fanda Tala for my, Chipapo for Zamuna, Sipandi, Chimapa Kasamuka and Tihai Azim Kasamde. Wa inna hu. لقسم لو تعلمون عظيم انه لقران كريم قلت جواب قسم لا قسم الله دي رپار انه لقران كريم يقينا دا قران دي معزز قران دي كرم پمانا دي عزت دي او يقينا دا قران دي سخي قران دي كرم پمانا دي سخا دي نسخی پا دی مانا چه دن کمی مسئلی حل پی گوارنا پر قرآن کی موجود دے کنے دے موجود دے نفرمائی وَإِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٍ مَكْنُون دے کن او کن وی تنل دا کن وی زدہ او پا تنل کی سے مخفی او پوشیدہ پر محفوظ ام پروتی پلے پروتی محفوظ ام پرو پقا بخلق دا غلید پارا تا خانے جو رہا تنل دے The fruit of the vegetable, the freezing system, no, fresh system, no. Lehaza, underground zaino vajurudik vajugan pratu upadik vanoi sarda pradeh sabidi bana. Hindi, the asaratu da hawa na makfuz mamuni. The tevi kitab magnoon, the de asal master copy, da pa intai makfuz zai ke pratara. Hukum zai pratara? Bal huwa qur'anum majidun. فی لوح محفوظ انگریزی کی کتاب سنو لئی انگریزی ترجمہ میں پیدا کئی فی لوح محفوظ انہی سیکرٹ ٹیبلٹ اور ٹیبلٹ ستا سروی کنا ٹیبلٹ اور کوٹی شئی ورکوٹی کمپیوٹر آئی تا ٹیبلٹ رئی اللہ تعالیٰ پہ سیکرٹ ٹیبلٹ کدا پروت ہے پھر وہ قرآن ماں برگورتے میں جی مارڈن ٹکنالوجی مونتا دیرہ پائدہ رکھنا دا مارڈن ٹکنالوجی دا قرآن و دا حدیث تصورات اور اللہ ہم فرمائی سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ أَفَلَمْ يَعْدِنَا أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ اللہ تعالیٰ فرمائی مستقبل کے منبخائی خلق تا چیری سرچ کی جی تحقیق کی گی ایجادات اور انوینشنز کی گی بس کی گی پا کائنات ہو بس کی گی پا انسانی باڈی بس کی گی پا انسانی باڈی کائنات بھی والا دوک ہے میڈیکل فیلڈ والا دوک ہے پا انسانی باڈی والا تحقیق کی صحیح ایسٹرانمی والا اگر پاجرہ میں فن کیے کہ نو سائنس مختلف شعبے گی پا مختلف مخلوقاتوں والے نو اللہ تعالیٰ فرمائی چیز ریسرچ پاساس سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ زُبَا انسانانو تخیق پر نشانے پا کائناتو کے وفی انفسیں عرضوی پا انسانی بدنوں کے حَتَّى يَتَبَيَّنَا يَتَّزِحَا يَتَبَيَّنَا يَوَانَا حَتَّى يَتَبَيَّنَا لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقْ چدری تبدا دروز روشن پشان واضح اخکارشی چدا قرآن خو حق کلام دے دنن خبرہ چپ ریسرچ معلوم دا قرآن کریم پینزل سوکال اوڑان دکڑے دا حتی یتبین لهم انہو الحق اللہ وی علت بے تمانی بیا پر ریسرچ ماندے پس بے مانی ریسرچ بے مانی نو خدای وی دا کافی نو چی خدای کردے دا اتا مان لے اللہ گلہ کرتا اللہ وہ اس چھے منے لوگ پر ویسار چھے منے ندہ کافی نہ ہو چھے خدا کرے واتا منے لوگ اللہ گلہ کرتا اولم یکفب ربکا انہو علا کل شئین شہید اللہ تعالیٰ فرمائے آیا ستا پروردگار فدی باپ کے کافی نوچ دے ہر شے بانے دا سے علم لری پا مخفی و پوشی دبانے ہم لکسن چخکار بانے تا علم لری اللہ تعالیٰ تا غیب و شہادہ
مخفی و پوشیدہ او ظاہر دوارا دے علم پہ اعتبار برابر دی کہ امان امسے سے پوشیدہ دے اللہ تعالیٰ وہی تو بچے مخفی خبر اکوم اکوم لکل شہادہ پشاندہ او علم یکفی میرب بکان نوالا کل شین سے ہی چردہ علم پہ شہادت علم پہ تسا علم پہ مغیبات ویم علم دے شہادت دے ذکر تو افکاری تاتا نکاری نو فرمائی اولم یکفی میرب بکان نو فرمائی نہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسو الا المتوہرون پاکان پاکان اغیی مسکی لا یمسو الا المتوہرون نمسکی دل مگر متوہرین فقہاو تینا مسلورا بسکلی دا کہ بیو دسا قرآن کریم للا سورل الحرام دی قرآن کریم روچتے مداسی او کپڑا برا والے نا اغیبانی روچت خبر دین تیرا البتہ امام احمد ابن حنبل اب پکے لگا آسانی پیدا کرے زمان کلا فوری ضرورت راشی نسے بیاد امام احمد ابن حنبل پر ایک قول بانے عمل ہو صحیح دیکھ تو خون تاریخ سڑے ہیں تو لگیا ہم نکل کو صحیح نو کلا میں حدث نہیں نوچے حدث میں نہیں نو قرآن تیر فوری ضرورت راشی نو کس سادر مادر راس رہی پائیو جب کے مجھے کلا ہوتا صحیح او کدا سے نہیں نو بس زب قرآن کتاب برابر المذاہب المسائل والدلائل المذاہب المسائل والدلائل انشاءاللہ مرغی روزگار شروع کئی مسائل ٹول کری دی اداری پر تمہید کی میری کری دی چی دا ائمہ اربعہ رحمہم اللہ دا دا اللہ تعالیٰ کرم دے پا امت باندے یو خدا چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پا خپل جوان کی یو کار کردے دے دا خدا دور خوفو چی اکار جوان دے پا بات کردے صحیح اس نبی علیہ السلام پا جوان کی لاسون ہو جد کردی بھی رکو لگتا کردی بھی رکو لگتا چی رکو نو واپس را گئے اور نبی علیہ السلام پا خپل جوان کی چی رکو لگتا لاسون نوم دی ہو جد کردی اور چی رکو نو واپس را تنو ہمی دی ہو جد کردی نو دوار دی محبوب پیغمبر عملو نو اللہ وزین دی ماں بہنی پچی واجہ جتی میں اوچھتو اگا نور دیوی تاسی اوچھتو ہی دقا سے مطلب ہے گورا در پیغمبر محبوبیت دا اللہ صلی اللہ چی قیامت پوری دا حضور علیہ السلام حرکات اللہ جو اندیو سا کر یوا او میں زین پکی دا خیر دے زین پکی دا خیر دے چی بعض اوقات سیچویشن ٹائپ سی میرے کتاب سے کلے عربی کی تاثر لیگل میکزمز باندے القواعد الفقہیہ فی المذاہب الاربعہ القواعد الفقہیہ ہاں فی المذاہب الاربعہ لیگل میکزمز اگلی فی المیکزمز باندے میرے کتاب بھی کرے دے نہیں اسی میں دا قائدہ دا میکزم پر جوڑی کرے دے چھے الامر اذا ذاق اتصا سیچویشن اس ٹائٹ ہاں سیچویشن اس ٹائٹ محمد او کدا وی قولوں میں پھیکے بل نی نبی اعظم ائمہ ثلاثہ درجہ چه پدی سچویشن کے امام مالک مذہب سرے امام شافعی مذہب سرے احمد بن حنبل مذہب سرے او کدا ہچ قول پکے پھیکے بل نی نظام کے درجہ دے اجتہاد کے لیے اجتہاد تو اصول مطابق نبی فتوا ور کر ہند کچل کو نو دین کو آسان کار دے دین آسان کار نمون پزام پپڑا گران کر سے او تو دین کرا لگا سعودی کے پدې مینا اور افات کې دا ترن جوړې ده نو څو کار وړاندې ا ترن تاسو څه څه یې کتلې مو نه و ترن نو غت کنسټرکشن دا سامان په ټول دنیا کې پروت نو موږ د لیفې ته چیرال ځلې حالانکه زمون د امام پنیس باندې او سبا کول په موږ د لیفې کې واجب دي مې یو کتاب تاسو ته ذکر دی او اردو کې دی حج او عمره او مذاهب اربعه حج او عمره
اور مذاہب امریکہ کیوں چاپ شوے دے اغم دے حج ان عمرہ اکارن تو آل فور سکول زاد یون سکول نو اگر کی مدہ خبر لے بیا نو آل تکی دے امام سے مذہب دارے چھے مزدرفہ کی بس سبا کے سبا کے وہ دے جمہور مذہب دارے وہ دے صاحبین امام ابو یوسف امام محمد رحمہم اللہ چھے پا مزدرفہ کی دنی میں شپین اباد یا ساعت تیروز دا واجب او سار کوڑ پاتی کی در سنت موقع دی سار کوڑ پاتی کی در سنت موقع دی نو انت در ناس تی زائے امنا کو مزدر فکر دا ٹول عرص بند دو سی خان پرات دیو باجر پر تراشی پر کتی خار پر کتی در در ناس تی زائے امنا نو ما بس دقا سے گرایا تا قتل نو نو دقا سے والا رو نو کو بس تیزنی میں شپین ٹائم وارڈ مائی رازن کا دری مامانا سب کہ مامانا دری چیزو میں ناتا پتوارا رہا تا پوز جسم بھورو سکھو دن تا پورا رہا ہوا اچھو مولانا صاحب ٹیلیفون پہ اور بڑھ کے اتنا بکر رہا دیکھ کر مائن راسا نہیں وہ لینا رہا دے مائن راستا پہ کار کے اختے ہیں مائن راستا مفت کار کو نہیں میں مائن راستا پہ کار کے اختے ہیں مائن خلق و ذہن کی دا اچھوں کی تاثر غلط ہے میں شکار کے میں آخر خدای تار اجر در کی اس دا خبر خلق ذکر مانی کہ وہی جی دے امریکی در آگر ہے در صحیح پتہ دا صحیح او زمون دی باندې شکی چې زمون رښتیا وایي په څنګه وایي تور ته وایي نه پاګي یقین دی ما یو نه امریکا سو پر پاور پر خبره یقین پکا دی ما د بابر له یو سو را ما وی یره دی قران کریم کې دا نه وی دی نو کات وایي دا چرته نه ذکر چرته دی کې ما ورته دا ځکه کم کړ هاي دا ما د تفسیر استاد دی مردان انٹرنیٹ جماعت امیر سے امیر سے ہاں میں قطر کی بات صحیح ختم ہوں میں بات صحیح ختم ہوئی جمہوریت را گئے نہیں بات صحیح ہونے کا خطر نمائی جلسے کو تم رہے گی تاکہ جن سے میں الیکشن کی کہ اسے امیدوار ہے خدا بندہ کچھ مذکر کرا اسی کا پڑے کو وہ ہم کو ویون کی اولا بان سو خیراتی لڑائے نہ پڑے ویتے بچی مجھے لڑائے لگا شب تو کو لڑائے چلتا خورو ہم نا وہ ایتے بچی مجھے لڑائے لگا شب بیارا تو کوپی واجے لگ بیان کو نمائی لگ خیراتی لڑائے ہمارا لگا تو کو میں قرآن کسیم تو رہا شوکی میں دچائی شوکی پرون نبل اور پدا چار سا رکھے نخی دیس پر رکھے او مالا غی نمخ کی پیخور کیوں پیخور نوکار تر عالم طول اور رز میں اچھے نو پڑ لے ما خان چنرم سر میں خوبی دن بس دشو نو میں سر سار وقتی راو دوشا بے چو اس ٹائم دورو سو ختم بخاری دے چلیت دشو رکھا دے چلیت کے انہوں نے زانتا حسین کہ وہ تو یہ ٹائم میں ورکر ہے پیندر میں ٹپرواڑی نوزان تا غسین بیاد دا ڈرائیور دلا سر رہا ٹیکسی والا بیاد تا غسین دلے ہو پڑک وارکا ہم سر چیز لگا آگر یاد تا والا دے دل لے ہو پڑک وارکا ہم دیر اللہ رہ قدرو کی در تا ستلی موائی مو بیاد تیس یا لگا چی وان پیندر منٹا پیزی آتی گی نو دا بدا خبر رہا دا بڑا خبر دا نمائے اصل کی بودا پا اسلام کی بڑا خبر دا و مسلمانان دا عمل پر خورن پا امریکی دا لیرہ بڑا خبر دا کہ پیزے میرے کا اپنی زیادی جی نمائے بلکہ بڑا پی خور تو جتما جامعہ ولی اللہ تا نو دا پلازی دور تھی نس دوم برو لوی ٹریف کچھ چالیس میرے سر تو لگے چا پلازی تیرے دو نو چالیس میرے تو لگے دل اگاڑ یو یو تیری گی او ٹکٹ اپنی پیسی اپنی نو چار منٹ حالانکہ دس بجے رسی دے
نو بیا چې کته ورکوشو د پلازین اخلاص نو په بیا ارتي اخلاصو صحیح وزا په بیا ارتي نو تبديله علامت تبديله روان ده ولې خیر تبديله ورته لامین الله دې خیر تبديله ولې راسم تبديله ولې کنه نه ولې نو ما دا وی زما ځای خدا سے دے آز مرگر تو ہم یہ بارگاہ عشق ہے بے خوف ہو کے آ مسلک کی نفرتوں سے یہ دالان پاکستان کا زبا سے اعتراض ہے ٹول اشپا میرے ٹول سیاسی پارٹ ایون کمیونستان ہم ماسرہ ناستی نہ گئی تانگا بنگا ہوں ہم کلا ایتا کلا انگا بنگا ہوا اور میرے ٹول خلق قدر کی زمان خبرو خفا کی گینا میرے ٹول پارٹو والے نا اگئی اگر ملگوڑو تمیوی تبدیلی چی سکرا والی صحیح نما ورتے مہتا اس تبدیلی کی جی کوشش کرو نمائی کہ اس تبدیلی کی جامعی بدنا ہوئی نہ بدنا کم از کم سسٹم مستاق کو جوڑی کرنی تبدیلی لانا صحیح اور میں کہتا ہوں نہیں تو کمرہ بدا رکھائی کون کی بڑے کمرہ کیوں دیکھے گا اور میں کمرہ کمرہ رکھی نہیں تو کٹ بدا رکھا اور کوئی کٹ نہ بدلے گی تو بس طرح پہ کیوں جائے میں اسی تبدیلی لاؤ صحیح ذکر انسان پہ تلسن تجدد پسند دے جنوے سے بخی ذکر خلق اور بکی شو دارے دے ما دار تو چاوی ویجی دا پختانے دیر کوئی خلق لے مائر تو پتا سے نشم میرے زمان قام دے نا کوئی خوتا نشم پیرے ویجی جی پتا نور و صبح کی پاکستان کی بس یہ پارٹی نے را روان ہے لیکن پنجاب نے مسلم لیگ پکیڑا جی اور سندھ نہ پیپلز پارٹی ہو پکیڑا جی یہ سندھ کوئی پدی سرحد کی ہے پختونخوا کی پدی کی یو پارٹی مسلسل پر دین دل رہا تھی نو یو در اتاس ملیان راو تھے بیا اتاس روک رہی میں سر پاٹھائے والے راو تھے نو بیا اگئی روک رہی سو کے راو تھے پی ٹی آئی والے راو تھے صحیح نو امید دی مانا دارا شردی سیاسی سوچ بول دیر دی صدی ما ورطو ہے میں ازو قدا سے نسیم بیر دی ما قوم دے غصر نشی او خفن نشی او ما مسئلہ سیاسی سوچ بول ندار من باید میخ وقت خرم اون لغو سر دیر در رایی صحیح رکھ نمائز من که تقاضی دیری در حکومت ناغ تقاضی پورا نشی نبیانو پا دیسا کار دی که سو کرا دی خمو او دی با پیل کرو نمائز که بای اپروچ رای دیر که با دی با پیل کرو پا دیم سا کار دی که را دی سو کار دی که را دی او دی با پیل کرو نبس من که بی آغا پیل کرو نو بس هغه فیل کړو بل څوک راشي نو بیا هغه امکار نشي کولی مونږ اوس به دی فیل کړو مونږ چرته دا نه چې څوک پاس کړو مونږ اوس دی به فیل کړو نو چې یو فیل کړو نو بل به پاس شي نو بعد باندې الله تعالی دې ملک کی خیر راوړي الله دې پدې وطن کی خیر راوړي پرې دا مو خال او بار کی الله دې فتنو او فاتو بلیاتو نو محفوظ مامون ساتي الله تعالی سامدان سر دا ډیرا او دا قال او دا کړي او دا علاقه دا ټول خدا باد ساتي خدای دې تاسو رډې له خیر نه کی تاسو دومره محبت سر راځي الله تعالی تاسو فتنو افاتو بلیاتو نو پر هر زمان کی محفوظ مامون ساتي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی صحابه